شيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. نننی کلاس کې به مونږ وایو بورس ده، نو راځو بورس ته وړاندې کیږو. زه به راشم پې ډیزاین ته. ډیزاین کې مونږ سره دی بورس ده. اوس فار اگزامپل دلته کې ما لیکلي دي ګرامر نوټس، ګرامر نوټس صحیح ده، دا یې لیکلي دي. لوک فار اگزامپل 40 پیراګرافس، ګوره دا مونږ لیکلي دي. زه اوس راځم زه نه دې زما نوټسو ته څه ورکه بارډر ورکه، څه ورکه دې پیج ته څه دی بارډر ورکه، ځکه داسې داسې ښکلی نه ښکاري. صحیح ده، نو څه به وکړم، ډیزاین ته به راشم زه ته بارډر ورکه. بارډر کې ګوره دا مونږ ته مختلف قسمه بارډر دي. لوک که دا مو واغوستو نو ده وګوره، زه به راشم بارډر ته تم نه مالا دا یو راوړی تیکنس هم له ډېره ولی شي. صحیح دی، ښکاري ده ته که نه. فار اگزامپل ما دا راوړو تیکنس مې له ډېر کړو. صحیح ده، زه ورته وایم نه دې کې دې کوم یو خوښي مطلب هغه راوړی شي. صحیح ده، زه ورته وایم نه ما ته څه وکړه دلته راشه دا یو راوړه کلر ولې ورکې ده. صحیح ده، اوکې که ګوره کلر یې ولې ورکړو. زه وایم نه کلر ولې مه ورکوه، څه ولې ورکه ویټ ولې نور هم زیات کړه. صحیح ده، بیا ورته وایم چې نه یاره زما دې سیډونو ته نه دي په کار بره لاندې. صحیح ده، نو اوکې که بره لاندې نشته نور سیډونو ته دي. صحیح ده، زه وایم نه سایډ ایډ ته زما نه دي په کار بره لاندې مې په کار دي. ښکاري ده که نه. نه زه ورته وایم نه څه وکړه ما ته راشه ټول مې په کار دي. صحیح ده، دا وګورې. بیا ورته وایم چې نه څه وکړه دی ځینې آرټس راوړې دا یو راوړه. نه دا یو مینی دي په کار نه وې، دې کې مختلف دي ښه چې کوم یو راوستل غواړې مطلب هغه راوستی شي. صحیح ده، زه ورته وایم دا یو راولې. صحیح ده، نه زه ورته وایم څه راولې دا مختلف دي. صحیح ده، تم مالا راوالا دا. صحیح ده، که دا نه غواړې نو راشي څه وکوي نو بارډر کوي نو نه نه کوي نو بس یې قیسې ختمه شوه لاړې دي. صحیح ده، زه ورته وایم نه څه وکړه باکس راواله ګوره دا باکس دی ښکاري ده ته که نه. زه وایم نه باکس مه راوړه، څه راوړه شیډو شانتې ته راوړه داسې ده وګوره دي سیډونو ته به لږ زیاتې دي زرته به نری وي. صحیح ده، تین وي دا وګورې شیډو. صحیح ده، نه زه ورته وایم 3D کې راوړه، 3D کې راوړه. نه زه ورته وایم څنګه یې راوړه کسټم مطلب په خپله خوښه همدا چې څنګه مونږ راوړل دا کسټم. صحیح ده، نو زه به راشم زه ورته وایم څه کا نه نه که او که بیا غواړې دي ځینې راتلی شي سایز هم ورکولی شي کلر هم ورکولی شي او بل کوم خوښه هم آرټس په کاري دي ځینې هم راوړی شي کوم ځای کې بورډرس وغیره په کاري مطلب سایډونو ته دې په کاري سایډونه هم سلیک کولی شي که اپ اینډ ډاون دې په کاري هغه هم سلیک کولی شي که نه مې په کار نو بس نن اوکې زه به راشم اوس به په فیلحال دا پرېږدمې دا یو کلر بوله څه کوم دا اوکې مې کو. صحیح ده، آی هوپ تاسو په بارډر پوه شوي وئ. صحیح ده، سو سی یو ان دی نیکسټ لیکچر. الله حافظ.